پکتیا ته د ځن په کچه امتیازات نو ورکړي لکباله پکتیاوال شکایت کوي. د پکتیا ولایت اوسیدونکو فعالان وایي پکتیا د سیل ختیځ ځون مرکز او په طبي ډول د ځون د ولایتونو په منځ کې پروت دی چې د شاوخوا ولایتونو اوسیدونکي هم په اسانۍ ورته لاسرسی لري، خو په خبرې خلک دلته د لازمې اداري اسانتیاو نشوالي له امله پلازمینې کابل ته ځي. دوی وایي چارګاونو لوړپوړو چارواکو هم څو ځلې پکتیا ته د کار نه کېدو او ورسره پر توبیلي چلن اعتراف کړی، خو خواشینی څرګندوي چې په دې اړه تر اوسه پورې کوم عملي اقدام نه دی ترسره شوی. ولایتونو په منځ کې قرار لري، نو بدبختانه تر اوسه ورته د زون حیثیت نه دی ورکړل شوی. نو موږ له دولت څخه غوښتنه ده چې پکتیا ته په هره برخه کې د زون حیثیت ورکړي، چې ځکه چې د ټولو ولایتونو خلک کولی شي چې په اسانه ورته رسیدګي وکړي. هر څوک هر مشکل چې ولري کولی شي پکتیا ته دوی په وخت سره راشي خپل مشکلات حل کړي. موږ تاسو خپل شاهدان ول چې د ارګ لوړپوړې دا چې حتی د بولدک ولسوالۍ په سطحه باندې پکتیا ته کار نه ده سوی، دا مونږ پکتیاوال ته او بالخصوص مرکزي دولت ته د شرم خبره ده چې د زون لکه د زون امتیازات موږ ته نه دي راکړل شوي. که څه هم ډېرو موږ غوښتنه کړې ده تر ډېره پورې چې هغه امتیازات موږ ته راکول سي، لیکن نه دي راکول شوي تر اوسه پورې. د ګردیز اوسیدونکي علي زهین له مسؤولو ادارو د ولایت د لازم پام او اړوند امتیازاتو پر ورکولو باندې ټینګار کوي او وایي چې په دې ولایت کې آن پر ځینو نمرنیو برخو کې هم زیاتې ستونزې شتون لري. ولایتي شورا هم پکتیا د لازم پام پر نه کېدو نیوکه کوي او وایي چې له دې ولایت سره په ډېرو برخو کې کمپاینی چلن ترسره کیږي. هغه ولایتونه یا هغه اقدامات چې مثلا د زون په کچه وي، یا مثلا هغه غوښتنې چې زون یې باید ولري، یا مثلا هغه امکانات چې باید زون ته ورکړل شي، تر اوسه زون ته نه دي ورکړل شوي. همدا غوښتنه د ټولو پکتیاوالو دی، که هغه ځوان دی، که هغه سپینګیری دی، که هغه نر دی او که په ټوله کې ښځه دی. هغه ولایتونه هغه امکانات چې د زون په سطحه دي، کوم زون ته ورکول کیږي، هغه باید ورکړل شي تر څو د زون رښتینی نوم خپل کړي. د تیر والي صاحب په وخت کې رئیس جمهور وعده وکړل چې د پکتیا ته د یوسن ټول امتیازات نور زونه تر برخمن دي ورکوم، ولې متاسفانه تر اوسه پورې موږ دا امکانات نه لرل شوي. دې تر څنګ نه تنها ده، بلکې په وسلوال پوځ کې هم، په امنیتي بخش کې هم، هغه تشکیلات چې یو زون تر برخمن وي متاسفانه تر اوسه پورې موږ ترلاسه کړی. تعلیمي بخش کې هم هغه تعلیمي بنسټونه یا تعلیمي امکانات چې نور زونه تر برخمن دي موږ نه تر برخمن شوي. همدغسې اقتصادي پروژې او اقتصادي مسایل د پکتیا ولایتي اداره هم دا مسله مني او وایي چې په دې اړه له ځینو ادارو سره خبرې روانې دي او هیله من دي چې په دې اړه به اقدامات ترسره شي. ډنډي پټان، غلام خان، انګوراډه او حتی سپین بولدک نه هم دی خو په زرمت باندې دا ټولې ترانزیټي لارې په ګردیز پرې دي. نو له دې امله ګردیز کېدلای سي په یو ډېر مهم ترانسپورټي هب یا دهلیز بدل شي. د سویل ختیځ زون مرکز ګردیز ښار ماستر پلان نه هی کېدل او تطبیق، ګردیز القوی سرک، صنعتي پارک، د مهمو لویو لارو رغول او ترمیم، او په ټوله کې پکتیا په اقتصادي زون بدلول لیاد ولایت سره د ولسمشر ورستیج منوي چې تر دې دمه هیڅ یو هم نه دی عملي شوی.